দাউডির খতরনাক কালার দেখা ও দের লগে না গলে জম ডাইরে গম মানে হাকিকাত মানে ডাইরে গম এই মোমেন্ট এ ইয়াল্লা খের তুমি সা খতা স্পাগ গ্রো কে দেখা পারি নে আমাটি আসানতে মাল্টি তে বেরো কি দো রাজা আসলো আসে কানি الله اكبر دوا العيار خش يا اخوني رورا خش يا اخوني ودي لك انا او كرا او مخي بريك بري ساكتا بي دي كدي خراب سي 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 لا خير خير ديني خش يا اخوني انا بدي اجي سوى اي خبر راتو زي دي تور كده تشي خصو بدي اجي من كسر شو اللي باشا
زه تاسو لاړم او تاسو په هغه څه بیا راځي. خدای تعالی سواد ډېر خسته خسر ور کړی دی. پهلی کې ته اوس راځې که مونږ لاړ شو؟ دا لاره څنګه ده یار؟ خطل خو ډېر بره سر ته خېزو. سبا پر ورسېږو غټه خبر ده. الکه خوراک سامان پورا کې ګوره بیا شپه شپه غرو کې د ښا پرې نه مامو کوم دغه سې لاړې لاندې کس بوه پکړی وای کنه ډایرک کته خوبصورتی دب دی جائے کے او باغ سن روزی میرا انور سو سوار ہے انور لان چشے وائی تمامو دغلا لار پات ده ازیر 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 اصغر تا سواری خیر الکه مومن خپانه سی بس پرې خایم تاسو نه لاړې اے دلته اوس لاره کومه ده الکه ها تو فين سنگ خيزي تو فين سنگ خيزي دا ونی سا ها کراس هغه کانې را باندې راځانه سی پام خور دنه کې الله الله خیر الکه تلالم خو هغه به می ځای سره کو نيسا ما ترى موبايل ما ترى هل ده ويش تدا ولا زغل ده بات سما ازا كان عليك ايه زر ازا ولي وي وي جار وي وي جار وي وي جار چلو نور چی کے کم سٹائل کے او تیرے بول بس تھا بس
زي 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 مختار نو اوس خو سمنګ هغه سرته زوزو منو تقریبا مخام اوس دی تقریبا هغه بجې دی 11 تقریبا سولور بجو تا هغه سرته رسیدو نو شپه خو مال لپاره ده بیا خو نه لګه او شپه خو مبر ده شپه مبر ده له خیر سره او سبب یاره دلته هغه نور شین دی هغه کوم څه زړه دا نه څه دا غره بستریم کوم دی لګه رسېمه ثاني علاکم اوزار غریم ترکم دیکھا علاکم نو سامان ډیر کم ده دا بسګو خیر دا دس چکر خور کې ما سه خطر به کې نه کنه خون چیر ده غیر ازي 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 کراسي علاکان راسي چکر او ته خبره کراسي علاکان چکر او ته راسي کنه دا خطرې نه وکی پکې بس راځه په سرک سرک باندې تیر را تیر سي هلته بدري عکسونه خو هلته لاړ سي داسې غرو ته لاړ سي بره شپې تیرې کوي ابله څه شو هلکه اورېږه که نه اورېږه خبرې اخ امر وای په کومه علاقه کې ها نه مهرباني لکه لو خوې گئی ها دا لار دا لار سره کته کې ته خبرې په دوه منډو کې دي کته کې ته پټه آسان دي مامو اے پام کوئی خدلتا ہے نا جا خطرناک ادا گو رہا ہے ان کا پتہ نہیں چلی کہنا تھا گڑنگ ہی نہیں اور سوری نہیں ہاں اونسا امیرا تو خیر نہ موبائل اونسا امیر اچھا اللہ خطر لگ سخت ہے جی تم تم اللہ کا بنیر تو گورا نا بنیر ایریا دا ہاں بنیر ہاں اخر اونسا نہ خست کاری گجا اونسا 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 موبائل کم جا ختم دا اچھا ہاں سلام نیسو نیسو دے پس دور دی نیسو غم مکاوا موبایل ما ترکے کدے تو غور دے لکے اولا کم من درہ غلو سیدہ ہاں مطرہ موبایل اولا غور سے غور سے غور سے پام کوا اولا اولا کیا کدے سر اخطا سوے نو بنیر بدی زائی خبر ہے تباشا نخیز دلالو دلالو اما کو درالو امیر ارخیز دا ور ها دا کڑا کڑ دا ها اسمانی موڑ دا اسمانی موڑ دا ها کم دا کا دا کا تچ کم دا او آغا ابشار دا نا ابشار دا من من یار ډیر ټیم لګی ډیر بلټ کی غو ها ډیر ټیم لګی من ها ډیر ټیم لګی دا ور کا دې بار کسان دغه پتہ ګلارو خطر ها پتہ ګلارا دلار موبایل کې ځنه معمولی ښکاری کنه پس هغه سی موبایل نه بغیر ته ګوره کنه ډیر خطرناک ښکاری ډیر خطرناک لار ورځ دلار ته ګوره او به دلار کې د خوځولو ته ګوره به او غسر ته ګوره دې چې نن نو زو نظر خمارا ولا نولم ازیر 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 دا خطرناک ده نوزو برخ یې زو نه ولا کو سو خوښ و کنه ګوره زی سید زی سید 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 برخ زه کوم زه مال زه مال زه خورته مال زه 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 ها زه به شاده کنه ها زیر زیر زه به ماته وای ها مامو څه کې ورځې په ماشه بلال ولا بلال ولا دې مو زونو بلال نکته یا لارا ده خطرناک لارا ده خبر یو منځ سره کوستم هلاکه ما درونی سي ها خطرناک لري نظر اعظم مړه بوغه ما ولا دا نه فلش په کوم لګي اوه ما اوه ما خصما سره دا دي نه دي ځاني ما خصما فلش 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 ملا ګو یو منټه ته منټه ما در کته کا کا سره چوبګه ته دین نه لا کوجه کې بری غار بس نه نوځي اوه ما ته ما سپلی خالي پاند کی هلا کفر کی دران نه دی ها ته لټو لګي ازیر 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 زرازي
دغه لار ده صغيره دا لار ده زو خو ځه کار ته وښو کنه خطر به په خپل غاړې پوه شوې صحیح شوله دا ځای خطرناک دا ځای خطرناک ده صحیح شوله مخکې ځای ما بغه مرز ځای خو ارچانا سے چیور سیو ادے مات ہوئی او سورنگ کی چانا سے پات سیو خالی دے سر پورے بخیر او غینے کی آئی شاہ بسے ہو سبا ماضی گرا پر برو رسی گو ہم کوئی سے خون ہم لوگ خطرہ کئی وزیر مختلف کر گئی تو اس گزیر کے سنگا تیرا خطا سمولا تو خیستا ویڈیو پہ جوڑا سی وائرل بسی جان نہ خطا کا او سیدھا سا بنیر تھا کچھ دو پروگرام نہیں تھا زیادہ زر تو مرغا جان بس جان بس خوک سوما ایسا رہے نسی کچھ دے آئے دا جمپر ہوئی زی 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 اللہ اے مو آغا امیرا لونی سے لاؤڑا خدا سوالا اللہ خوائے دا ډېر خطرناک لار ده ډېر لږ نه غواړم زه ډارېږم مانی په حقیقت باندې زه ډارېږم لاس مې رسېږي لاس درکم لاس درکم لاس او دا ورته نه سوړې موبایل پرې اته که ځان باسه کنه دا خو یې ګډه دواله تیګه زیږه وره جانو بس کسم دا اے پام کوئی دغرو کے بیچر تا مولا ہوں ڈاکٹر آن پسے گرزو ڈالا را گوڑا دیرا خطرناک ڈالا را دیرا خطرناک ہے ڈانڈیوالا سونا سنسار جو سنسار میں سے لکڑی وہ خورے انہوں نے وہ خطرناک شہر بھائی سے تختہ لکھے یہ نظام عباس سے گیا بسم اللہ توکل تو علی اللہ علی
لکه بو خور دیگه دیگه واشا تو کو خاله گلتا من کو لند مو گور گنا دارے گئی کما سے کما سے لاڑے الک لاڑے مخرا ہوے گنا ہاؤ گنا Come here. Be of mine is okay. Share what time did I go? تقریبا 3 گھنٹے سے منگا پتہ سفر یو بس تقریبا جیل اڈیر دا جیہو اگر پوری بخپل ما غت ٹارگٹ تم گورس از گھر تا خبر اثر تا کنا فی الحال منگا پٹو ور غلی سوات تا او ڈیر کل علاقہ دا او اب دے جنگل کی بوزو او دا دا با بسن میگی دا اپنا مردان مردان دا تاسو نو میگی دا لاندې راکا بنیر دا بنیر او بولیر نو نس تر سواده پورې منګه ان شاء الله په پیاده سفر په غروب او زوب که خیر ان شاء الله منګه یو دوا دا کسان دی امیر سید صاحب او مومن خان اکا خیل خان سپر اکا خیل یما زندہ باد میو نا ہاں اسی بات کا تو ڈر ہے بھائی کیا ہے ہمارے ساتھ اپ میں ہوتے نا تے سفر بہت اچھا چلو زی مخه سفر زیادہ زیادہ لگا لٹکی گئی ماں زندہ باد مومن خان زندہ باد زندہ باد مخزا مخزا مخ لا لا خون دیوگا مینا ولی راغلی واپس یار غزی پر زوزا رکھ تو سنگ رکھ جائے گی خطول کی جیسے آسان اخکاری تھا غرور نہیں لالا خطول کی آسان اخکاری پوری سلند رکھا تھا کہ تب پتہ چلے گی کس سے کہنا رہے دادے کراچی پاکستان کراچی کے کراچی پاکستان کے نہ سر سفر سفر سو اتحاد کے ہاں سائز تصویر رکھا تھا کہ تو سر نہیں سکھا تھا کہ اوپر ہو جاتے ہیں ارے لگ رہا ہے الگ کڑا بڑا تھا دکھانے تک چاہ ضرور دے رہا تھا
شادو غوندې کې بیا ونې ته ديجا
کمی ولی ولا غدا تیگر اغلا غدا تیگر اغلا سبحان الله یاره بنا ترابیز گره دیکھو دیکھو جگنے سے لگا جگنے سے جگنے سے جگنے سے والا دوسرے تیگر والا خبر دم جگنے سے جگنے سے اگر پروت دے جگنے سے لگا خواہ ایتی سرا منڈ کرتا ہے سلو سلو لاندے رازا سلو سلو لاندے رازا خوئے گی خوئے گی خانا آگے کیا کرتے بولو نارکا لاسو نارگا بولو نارکا لاسو نارگ بولو نارکا لاسو نارگا سریش خطرناک ہوتے نا جگہ